بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وأما النية في الصوم فشرط صحته لكل يوم. هر نيت په صوم کې راغلي دي نو شرط صحت لپاره راغلي دي د هر یو کار. ولو علق بالمشيئة صحت او تعلیق کو په مشیت سره چې ان شاء الله نو صحیح دي لانها انما تبطل الاقوال. ذکر چې دا روجه ماتلیږي په اقوالو سره والنیت لیست منها. نیت ته دینه نه راغلي بلکې دا تعلق د قصد القلب سره ساتي. والفرض والسنة والنفل في السواء اصلها سواء. فرض او سنت او نفل فاصل کې سوا راغلي دي. اما نیت فی الحج هر چې نیت په حج کې نه راغلي دي فهي شرط صحته. نو دا شرط صحت راغلي دي ايضا فرضا كان او نفلا والعمرة كذلك ولا تكون الا سنة. والمنظور كالفرض او نظر په مثل لفرض راغلی دی. ولو نظر حجة الاسلام که چرته نظر یو که د حج د اسلام چې په ما باندې د حج که ما دا مور جوړه شو مراد د حج نه د اسلام حجو لا تلزمه لازم نه دی الا حجة الاسلام مگر حج د اسلام کمانه او د اضحیه. لکه که یو سړی راولګید او نظر یې د اوسیو کو مور مې جوړه شو زه به قرباني کوم او بیا به قرباني واجب او نه په خپل د باندې واجب نه. والقضاء في الكل كالأداء من جهة أصل النية. وقضاء فمثل ده كل لاغلي فأداء کی فجهت أصل النية سرا. وصلى الله على خير خلقه.